لم یلد اللہ بچی نشتا اللہ زیگول ندی کڑی نسوارا دروغ وی چی عیسیٰ علیہ السلام دا اللہ بچے دے. اے مولانا مودودی رحمہ اللہ پدی سورت مائدہ کی سورت نساء کی الت اللہ تعالیٰ دے نسوارا و دے یہودو یو عظیم تاریخ بیان کرے دے. نو مولانا مودودی رحمہ اللہ لکا سنگ چی زمانگ پا دی مسلمانانو کی سغ زدیان خلی کی او صحب پرس خلی کی زنی سڑے ایک طرف دا زد خبر کی او زنی سڑے حقیقت حق ہوئی لو دا شارا پا دی نسوارا او کم زنو خلکو رشتے رشتے لکل کری دی دا خپل دین پا بارا کی دا نسوارا او دا دی روش پا بارا کی دا یہودو دا روش پا بارا کی دیر رشتے لکلم کری دی. نو مولانا مودودی رحمہ اللہ دا نسوارا و دا محققین و اقتباسات را نقل کری پا تفہیم القرآن کی چو قرآن واضح نوئی قرآن خود اللہ کتاب دے ہوئی چی دی یہودیانو دوکی کری دی ردو بدل کرے نسوارا و خپل دین بدل کرے خود دی نسواراو دا دی یہودینو چی یہودیانو چی کم محققین علماء دی داغی اقتباسات را نقل کری چی عیسیٰ علیہ السلام صلی اللہ بچے خونو دا چل سچ ہوشو اگر محققین وی چل دسی ہوشو چی دا دی عیسیٰ علیہ السلام سر معجزی دیرے حیران کن معجزی اس روی لکه مړی بیجوندی کول پسترگو بایو سڑای رونو اولاس بے پراخ کو دیست بٹکش در برگی مرز والا بانی بے اللہ سراخ کو دیست بٹکش نوریم دیری معجزی بی بل قرآن کے اللہ تعالیٰ فرمائی چی وَأَيَّدْنَاهُ بِرُوحِ الْقُدُسِ دی عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام لا اللہ وی ما دیر پاک پاکیزہ بدن ور کرے ہو نو پاکیزہ بدن دسی دے چی بس آغا دا غلطی سامیزش پکی نو چی چا بلی دا نو اللہ بوترا یادی دا او دسی خلق دی اوبت کی مشتا پیغمبر علیہ السلام وی زنی دسی خلق دی چیزا رو او چی کل اولی دلیشی نو پلی دلو بانی انسان تا اللہ رایا دی داغا پا سترگو کی دا دین سپاتی داغا پا رنگ کی دا دین امیزشی داغا پا کپڑو کی دینی داغا پا ویانا کی دینی داغا پا عمل کی دینی نو سڑی تا اللہ رایا دی. نو دا دی عیسیٰ علیہ السلام بدن دیر پاکیزو نو دین سواراو داغا دیر تعلق دا اللہ سا چید اللہ سخی مثالی تعلق ہو اول سر کی بیوی دا دا اللہ دیر خاص بندہ دے لگا سنگ چیز منگ عقیدہ دا چی عیسیٰ دا اللہ خاص بندہ دے دا اللہ رسول دے چی کلپ دی عیسیانو کی دن کمی شروع شو لو دا نمگڑی مولیان او ناکار پیران چی پکرالا نو اغیوی چی دا نا دا دمر پاک بدن او دا دمر معجزی دا دا بل انسان نشی که دلی دا ٹک دا اللہ بچے ہو علیہ عزو باللہ پیغمبر علیہ السلام لشپیتا کسان را لو دا نجران نا مدینی منوری تا دا مشر نمی عاقب و برپسی مشر سید و برپسی مشر ابو حارثہ و او صحابہ وی چھ منگ پا جون کی دمرا خیستہ خلق نولی دلی با روح بخلق دا درانے درانی چوغیا چوالی وی او دا نجران نسوارا ورال پیغمبر علیہ السلام پسی خط لے گلے وی یا زمان بوتو منی او کنی منی نبی جنگ تا تیار شے او یا با جزیہ ورکوی نو دا مازیگر دا منزو اخراقی
نو نسوارا خو موز کئی پینزه وقت سلور وقت موز خو پاگیم پرزو نو پا مسجد نبوی کی است مشرق تا ودرین صحابه پاگی رسی خپشو پیغمبر علیہ السلام وی پری دی ملمانه دی اولا ایمان خینا دی راوڑی خو پری دی چه کم طرف نموز کئی کئی دی نو دا عاقب چې د دای مشر او گورنر او سید چې د دای منیسټر او پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام ایت سو دوان او ته په مولی باندې راوړی هغه او ته وستاره موږ بخ کې مسلمانانی ته وسرالی او موږ ډیر په خوا مسلمانانی پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام ورته وی کم نبی خنزیر خوړلې دا ادم علیه السلام نواله د محمد رسول الله پوری د یو نبی په شریعت کې د خنزیر خوراک نشته او تاسو خنزیر خورئ نو دا څنګه اسلام دی چا چې د مازیګر مونږ نه کړی مونږ کړی دی هغه د دننه د مازیګر مونږ وکړي او نبی صلی الله علیه وسلم ورته وی چه تاسو صلیب اچولی دی نو ستاسو د خنزیر دا خوراک او د غیر الله د عبادت زما باندې د ایمان راوړلو نه منع کړي او هغه مذهبي مشر ته ولوي عیسی علیه الصلاۃ والسلام د مور په خیټه کې جوړ شوی کنه دی وی دی بے لکه څنګه چې زنانه بچی راوړي نو مریم علیہ السلام عیسیٰ علیہ السلام دقا شان زیگوولے کنے دے وی دے نو وی دا بندہ شکا دا اللہ شا نو چی کل بڑشو وی یر منو خود دینا پیغمبر علیہ السلام المباہلہ بکا مباہلہ دیتا وی چی ڈاگی تا بوزی و خیری بو کی نو دا دا اللہ نظام دے چی پا باطل سو کی غاق اس تا تبا کئی ولمنګ لګ مهلت راکا د پیغمبر علیه السلام یې خیر دې سوچو کوي سار ل چرال په خپل میز کې سلا وکړل چې برحق پیغمبر دې رجزیه به ومنو ټیکس او ایمان به پین راوړو جنگ سم نشو کولې مباهلی مو سن کړو لورال او سار لې وی د الله رسول بس ټیک د منګ ایمان نشو راوړل جزیه او ټیکس به درکو موږ سره څوک ولي ګنه ابو عبیده ابن الجراح او سره ولي ګو ټیکس یې تیر او نو دا نو سوارا دروغ وی چی عیسی علیه السلام در الله بچره دی په خپلو کتابونو کې چې سنه سد تعصب نه سو خلاص یې غیم وی چی عیسی علیه السلام بچی د الله نه دی او یهودم دروغ وی چې عزیر علیه السلام در الله بچی لم یلد الله بچی نه دی راوړي او د مکی مشرکین هم وای چې ملائک د الله نوړي د دم دروغ وای ولم یولد ولا تعالی مولود او پیدا شودم نه دی ولم یکل له کفوا احد او د الله تعالی مثل شریک برابر